siya, kalupa talaga siya sa garibi. May garibo! May garibo! Kachurita sida si Garzai. Aw khana ni ay. Aw di jine rishti pa sila si. Nagawandain boy, chinada khushal de. Aw good de. Aw di jine plar boy, na. Khana ni khalak da si Garzai. چیلې یغشتي نو تاسو غریبانان یې دې تاسو وای غوا دا خانان خلک اخري تاسو یغستای شي نه هر غریبانانو دا غوا ما شپک میاشت مخکې د علي بارا دا کم دا غستې و په 6000 ډالر باندې او په دې شپک میاشت کې ته ما دا 80000 روپۍ په خرج کړې دي د دې قرباني غوا سره ما 30000 ډالر وګټلې اوس په یو شو د غریب بچی وای چې موږ خو دې اختر کې چیله یم د شو غشتلې غریبو سمارت باندې سمارت ځکه خو راته ځای ما خپل جوک کوي امیزین سمارت بنو کیسا لگا میرا مزاق پس کل کے بابا امانی دے اردو ٹیچر رٹھے ہوا خیلی گی یہی نہیں ابھی اور سنیے مدبانہ گجارشے نہ دوپے نہ بارشے आज का मन पे खारिज है और नाम शहीद अनवर है और टट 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 अगर हम करें तो करें क्या बोले तो बोले जो मजे के चुवादी पर करी मन की मशू एक रवाली जो वो तो पर जो हमारे बखत पर चिंचे की डमोर कर बूजी खज मरते ची जानू तो मुझे बस एक की बोल ना का सुन ना शर्म खबर ने ची गाड़ी पर मैं ची गाड़ी पर करी मन रवाली होटल ही बुक कर और इंचड़ा घाट पर करी मन रवाली دا ویډیو سیریس نه خلې پوه شي دا جست ا فن لپاره دنه فن دغه ته واخلې اوکې زړه په زړه باندې نه خلې